بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه SQL سٹارټ کړی و. SQL د ډیټابیس مینجمنٹ سیستم د پروګرامینګ لینګویج دی. په دغه کې مونږ مختلف قسم د ډیټابیس کمانډ لیکو او هغه انجن چې کوم SQL سرور دی هغه انجن له ورکوو انټرپریټ شي او یخ په بیس باندې مونږ سره هغه سپیسیفیک چې کوم ټاسک وي هغه پرفارم شي. په سټرکچر کوي لینګویج کې مونږ سره سب لینګویج کې مونږ سره لینګویج او ډیټا ډیفینیشن لینګویج. په ډیټا ډیفینیشن لینګویج کې موږ مختلف قسم کمانډ وکړل. اخر موږ کریټ کړی و. کریټ نه علاوه موږ په ډراپ کړی و. په تھرډ نمبر باندې موږ سره چې الټر موږ سره کړی دی. الټر نه علاوه موږ سره چې نیم دی. ریمین د نوې موږ سره په چیک کمپیټ دی. دا اولنۍ چې کومې موږ سره SQL په سب لینګویج کې د ډیټابیس د جوړېدو د ډیټابیس چې موږ سره کوم سکیما د دغه کریټ کېدو لپاره کوم لینګویج استعمالېږي ډیټا ډیفینیشن لینګویج دا موږ سره کړی دی. په دغه کې په کریټ باندې موږ دوه قسمه شیونه کتلي دي. یو ډیټابیس سکیما کتلی دی، دویم موږ چې کتلی دی ټیبل کتلی دی. په ډراپ باندې چې دلته کوم قسم شیونه اوس فعلا موږ ډیټابیس کتلی او ټیبل کتلی. موږ سره ټیبل په ډیټابیس د ټیبي او سره د ټیبل دا موږ شي کله چې در راوغاړی شي. کله چې موږ سره ټیبل په ډیټابیس کې کریټ شي په دغه کې موږ سره شي څه پرابلم دي. نو بغیر د دغه نه چې موږ کمپلیټلی یو نوی ټیبل جوړ کړو چې کوم ایگزیسټینګ ټیبل دی دا موږ کمپلیټلی شي دا په ډراپ کړو. موږ سره په ډیټابیس کې په ډیټا ډیفینیشن لینګویج کې کمانډ دی الټر چې دا موږ سره په 7 مختلف قسم ویریشن کې موږ استعمالولی شو. دا جنرال 7 سینټیکس دی. دا کې موږ استعمالولی شو چې شي لپاره چې په ایگزیسټینګ ټیبل کې بغیر د ډراپ کېدو نه یا پرمننټلی د واش آوټ کېدو نه موږ په هغه کې شي کو چینج راولو. په الټر کې موږ څه کمانډ کتلی وو په تیر کلاس کې. موږ سره یو کمانډ دی چې فار ایگزامپل یو ایگزیسټینګ ټیبل یو په ایگزیسټینګ ټیبل کې چې کوم ټیبل کې تاسو سره نمبر اف کالمز دي دا کالم چې کوم ترتیب دی دا څه شي کې ری ارینج کوي. نو هغه ری ارینج کېدو لپاره موږ سره کوم کمانډ استعمالېږي نو دا شکایت کوي. څه چې به ولي کې جنرال سینټیکس موږ سره دا الټر دا کیورډ دی ټیبل دا کیورډ دی چې کوم ټیبل کې دا کالمونه ریجخ کوي موډیفای کوي چینج کوي هغه ټیبل نامه به ولي کې موډیفای موږ سره شي نه موږ سره یو کیورډ دی. کالم نیم دا به یو یوزر ډیفاین نیم به د کالم له ورکړی هغه سره به ډیټا ټایپ ورکړی. دا افټر دا موږ سره کیورډ دی او کالم نیم چې د کوم کالم نه بعد تراولې نو دې موږ سره یو نیکسټ شی دی د چینج کېدو د پوزیشن د کالم لپاره موږ سره دا استعمالېږي. دلته ما سره که تاسو خیال وکړو څه فیلډز دي په دغه ټیبل کې. اول خو دا چې موږ که دغه کې تاسو په دغه لیفټ سایډ باندې وکړو نو په دغه لیفټ سایډ باندې موږ سره زه به دا لږ لاندې کړم. دلته موږ سره فی الحال په دغه لیول باندې دوه ډیټابیس دي. یو سیستم ډیټابیس دی یو موږ کریټ کړی امپلوی ډیټابیس دی. سیستم ډیټا کلم چې تاسو ته پته لګي چې یو ډیټابیس کې ایکټیو ډیټابیس کوم یو دی. نو ایکټیو ډیټابیس نورمالي چې کوم دوزه کې موږ سره ویزیبل وي. ګوره دا دواړه ډیټابیس دي خو دا ویزیبل نه دی. دا لاندې چې کوم دی دا ویزیبل دا په نورمال حالاتو کې دا لږ بولډ شوی دی د څه شي ویزیبیلیټي لپاره. نو دا چې کوم یو ایکټیو ډیټابیس وي موږ سره چې وي یا ویزیبل وي. اوس په دغه کې موږ سره الریډي که تاسو خیال وکړو دا ګوره که خیال وکړي دلته ما سره په دغه ټیبل کې چې کوم ډیټابیس نمبر اف ټیبل دي فی الحال شی ښکاري همدا یو ښکاري. دا به زه ریفریش کړم دا ځانه چې ریفریش مو کړو څومره ټیبل پکې راغلل. مطلب دا چې مو کله چې دا ډیټابیس کریټ کړو په هغه ټایم کې چې کوم ټیبل مو کریټ کړی و اما په څه شي نامه باندې کریټ کړی و د ټیچ پروفیسر په نامه باندې مو کریټ کړی و. وروسته مو په رینیم کمانډ باندې چې کړو نامه چینج کړی یا ټیچر نامه راغلی. وخت تاسو ته پروفیسر ښکاره کېدو ریکارډینګ کې بیا وکړو او دا سټوډنټ انفارمیشن او ټیسټ دا موږ جنرال یو دوه ټیبل پکې نور کریټ کړ د مختلف قسم د الټر کمانډ د پوهېدلو لپاره. اوس دلته دا سټوډنټ انفو کوم ډیسکرایب کوم چې دغه نیچر څه شي حالانکه دلته که زه وکړم دلته ان ز نیچر کتای شم زه راولم دلته ما سره وښیي چې دا کالم دی. اول سټوډنټ آی ډي ده یا پکې نیم دی د سټوډنټ یا پکې فادر نیم دی جنډر دی ایډرس دی په لاست کې موږ سره ایج دی. لیټس چې زه دا ایج ولا چې کوم کالم دی دا ریپوزیشن کام دا زه د جنډر نه مخکې یا جنډر پسې راولم یا دغه لوکیشن نه یې کام چې په اني ادر لوکیشن یې سیټ کام نو دا به موږ څرنګه کو په دغه ایگزیسټینګ ټیبل کې.
دغه پر موږ سره چې دا کوم جنرال سینټیکس دلته موږ وکړو دا جنرال سینټیکس په دلته د الټر کمانډ ولا ولیکم زه به ولیکم الټر نه بعد څه شي الټر کوم ټیبل موثره دی ټیبل الټر کوم یو ټیبل الټر کوم دا په کوم ټیبل کې دی دا موږ سره په سټوډنټ انفو کې دی بیا دغه نه بعد زه پکې کم کې شي زه د چې کوم دا ټیبل پوزیشن دي زه دا موډیفای کوم موډیفای کی ورډ مو ولیکلو کوم یو کوم مطلب کالم دی از موډیفای کوم ایج ز موډیفای کوم ایج مو سره کوم یو ټایپ کې په انټیجر کې دلته مو انټیجر کړلو دغه نه بعد اوس دا زری پوزیشن کام نو دوزه پر خو موږ سره کته وړي چې دا یو سپیسیفیک د یو کالم ډیټا ټایپ چینج کی ا ډیټا ټایپ هم په دا باندې چینج کولای شي اوس زه چې کوم زیری پوزیشن کام نو دلته به شی ولیکم موږ سره یو کی ورډ دی افټر او افټر نه بعد زی کوم ځای کې راولم زی د جندر نه بعد راولم چې د کوم کالم نه بعد راولي ا کالم نام به ولیکي دا موږ سره د کمانډ کمپیوټ شو الټر ټیبل نیم شولو سټوډنټ انفو موډیفای دا یو کی ورډ شولو کوم یو کالم زه چینج کوم یا موډیفای کوم یا ریپوزیشن کوم ایج والا چې ډیټا ټایپ انټیجر دی کوم ځای کې زه پټ کوم د جندر نه بعد زه به دا کویری د ځنه ایگزیکیوټ کوم چې ایگزیکیوټ مکړه دا کویری ایگزیکیوټ شولا زه دوزه کې ګرافیکلی دوست مله په ډایګرامیټیکلی دوزه کې وخم بغیر د ټیبل د شو کېدونه زه به داری مطلب دوزه نه مفرش کړو چې فرش وکړو تاسو کتای شو دا کوم ځای راغلو دا د لاست پوزیشن نه د جندر پسې بعد کی پوزیشن راغلو نو دا موږ سره څه شو ګوره په بازي ټینګ کې چې کله ته د ډیټابیس او د ټیبل کوم فزیکل ډیزاینینګ کې فزیکل ډیزاینینګ کې اکثر هغه مطلب د صحیح انفارمیشن نه خستو په وجه باندې یا مطلب دا چې یو فیلډ په کار وي چې ډیر په سٹارټ کې راشي ګوره موږ ډیویژن کو نورمالي تاسو په ویب سټ کې کتلی ویب سټ کې چې کله تاسو اپلای کو په مختلف وړو بلاکس کې ډیوایډ کړئ یو لې ورکړي چې دا پرسنل انفارمیشن بل لې ورکړي ایجوکیشنل انفارمیشن مختلف اوس د مثال په تور باندې د پرسنل انفارمیشن په یو داسې بلاک کې راغلي وي چې ډایرکټلی د پرسن سره لینک کې خو غلطه کې بل لینک لا بل کالم نه تللی مطلب ډیټابیس کې دا په اخیری ویخ لا تللی نو نورمالي کلم چې ته په ډیټابیس کې یا مطلب دا یو ویب سټ په یو پیج کې یا په یو جی او آی انټرفیس کې انټری کې په ټیب باندې ته خپل انټرفیس چینج کوي مطلب دا چې یو کالم نه بل یو فیلډ نه بل ټیکس فیلډ یا دا یو کوم جی او آی کنټرول دی یو نه بل جی او آی کنټرول لا وړي نو چې په کوم سیکوینس کې تاسو سره دلته په ډیټابیس کې وي دا ډیفالت مخ سیکوینس لا جمپینګ کی نو دا موږ سره شي وي نورمالي په ټیب باندې مخ کې چې نو مخ کې ممکن دی چې په مانس کې ته فیلډ پاتې شي واپس په د بیا په کلیک باندې راځي نو لپاره موږ چې کو دا ریپوزیشن کو چې ریپوزیشن کو یو به کې موږ سره مثلا نه راځي نو موږ چې یو دا ایج په دغه لیول کې په دوزه کې په کار موږ په غلط ځای کې لګالې نو دا موږ چې کو ریپوزیشن کړلو نو دغه لپاره موږ سره چې کومه د یو ټیبل کې د چینج کېدو د پوزیشن د یو کالم د لپاره موږ سره جنرال سینټیکس دا چې کوم اگزامپل وو مطلب دلته موږ پریکټیکلی په د ورک بنچ کې یا په مای اس کیو ایل ورک بنچ کې چې دا یو گرافیکل یوزر انټرفیس دی ډیټابیس چې کوم سر انجن د انجن د کمانډ ورکړلو لپاره په دغه کې وکړو دا تکلیف کولو دا به زبان کم